چې پیجندل د رب آسان دی خو لایقه په دنیا کې د انسان پیجندل ګران دی. ډیر زیات محترم محمد حنیف قیس ښکلې سپینې جامې واغونده سنبال شه پګړی ښکلې په سر کې د مولایي صاحب ستا دکان ستا کاروبار دی چلاوی خو دا خلک ژوند ته پرېږده مولایي صاحب یخې پخې ترانې دي لکه واورې جذبې ځکه مو سړي دي لکه واورې یخې پخې ترانې دي لکه واورې جذبې ځکه مو سړي دي لکه واورې او تور زړګي پکې پټ لکه تور غرونه تور زړګي پکې پټ لکه تور غرونه تینا تاو سپینې جامې دي لکه واورې تور زړګي پکې پټ لکه تور غرونه تینا تاو سپینې جامې دي لکه واورې او تور خامار دی خلک داسې یرولی تور خامار دی خلک داسې یرولی په هر تن یخې خولې دي لکه واورې تور خامار دی خلک داسې یرولی په هر تن یخې خولې دي لکه واورې او تباهي دا ده قصې د ځانځانۍ مو تباهي دا ده قصې د ځانځانۍ مو په زړګو داسې پرتې دي لکه واورې تباهي دا ده قصې د ځانځانۍ مو په زړګو داسې پرتې دي لکه واورې او د وصال اور راته بل که که نه مرمه د وصال اور راته بل که که نه مرمه بېتا داسې یخې شپې دي لکه واورې د وصال اور راته بل که که نه مرمه بېتا داسې یخې شپې دي لکه واورې او ښاپېرۍ د کوه قاف به څه وستایم ښاپېرۍ د کوه قاف به څه وستایم سمې سپینې پاغوندې دي لکه واورې ښاپېرۍ د کوه قاف به څه وستایم سمې سپینې پاغوندې دي لکه واورې او په سله کې د مزدور حالت ته ګوره په سله کې د مزدور حالت ته ګوره د خوار داسې یلاسو خپې دي لکه واورې په سله کې د مزدور حالت ته ګوره د خوار داسې لاسو خپې دي لکه واورې او قیسه سبا په زړګو کې مستی راشي قیسه سبا په زړګو کې مستی راشي سړې شوې میخانې دي لکه واورې تمام شپه به مونږ رڼا ته د سپوږمۍ کولې تمام شپه به مونږ رڼا ته د سپوږمۍ کولې او مونږ به قصې د ګلاندامې ښاپېرۍ کولې ما خو په تا باندې په هغه وختو زړه بېللی ما خو په تا باندې په هغه وختو زړه بېللی چې ته وړه وې په کوټو به دې ټکۍ کولې ما خو په تا باندې په هغه وختو زړه بېللی چې ته وړه وې په کوټو به دې ټکۍ کولې او ما هم ادم لکه رباب ته ګوتې واچولې ما هم ادم لکه رباب ته ګوتې واچولې او چې تا پیښې د بازدارۍ د درخانۍ کولې او ما اباسین صاحب شعر دی چې ما به د خپلې خولې خواږه درکول تاله اشنا ما به د خپلې خولې خواږه درکول تاله اشنا د مور په غېږ کې چې به تا نانۍ نانۍ کولې ما به د خپلې خولې خواږه درکول تاله اشنا د مور په غېږ کې چې به تا نانۍ نانۍ کولې او ما به همیش جانانه تاله کورکي جوړول ما به همیش جانانه تاله کورکي جوړول او موږ چې واړه او موږ چې کله کوټکۍ کولې او شعر دی قیسه چې زه لوی دیو ته خیرې ځکه د ژوندون کومه زه لوی دیو ته خیرې ځکه د ژوندون کومه او ته یې په څه ترکړې نه ما ډېرې سلګۍ کولې زه لوی دیو ته خیرې ځکه د ژوندون کومه ته یې په څه ترکړې نه ما ډېرې سلګۍ کولې او شعر دی هغه کور نه پېژني بیا به د هغې سره وي هغه کور نه پېژني بیا به د هغې سره وي خبرې دا به ستا په سر راتابۍ کولې او مقصده چې غفوره هغه هم یو وخت لکه تیر شو د باد غفوره هغه هم یو وخت لکه تیر شو د باد ما به ټپې چاته د هغه غرپجۍ کولې او د غزل اختتام په دې دوو شعرونو کوم زما نیر شو چې بیا دریاب صاحب بیا تور باڼه د جانان نیغ ولاړ دي
بیا تور باڼه د جانان نیغ ولاړ دی او د چا د خون په ارمان نیغ ولاړ دی او زما د خوږ زړه په کعبه کې اشنا زما د خوږ زړه په کعبه کې اشنا ستا د یادونو بوتان نیغ ولاړ دی ډېره